Leca, da, da, sta su carchici de cea baci urșile ca o zătată uem, ca n-a dădui de baci de si dir sa da gan și anti ia matlab de si dir ma zuba ia gadward și da wali. Matlab leca, ta hot nu umar oșo ca n-a pe de pan că ho sta umar oșo tata ho ba dumra lega de era tăjurubai ca n-a. Ce ți-a oaja cu ideea? Na umar pe că zamanul meu șeve, ce cea pe că umar șeve, arina data pusuca, zo ma pe că doua cale șeve, doua cale. Ia un minut, ia un minut. نا زاد تا سیریس خبر کوم لکه غلط طرف لای زناړو منی غلط طرف لزما سوچ شتا نه ذهن شتا لکه د دوی د بچی ما ډیر زیات وکتل لکه د دوی بچی ما زوبای مطلب یا غا مطلب شالی یا مطلب اغا دسی اغا لکه دماغ کار نه کوي کنه د دې د سه لکه ته دا کم فن کې کنه د دې سی فن خلکو د بچی دا څه وجه کې دې سی دومره به تاسو معلومات کنه نه نه زه خو زما نه زما خو بچی مخکې شوي دي زه خو پانته اوس اوس وتي وم دوه کاله وشو دوه کاله 2021 کې وتي وم هغه خو تا زه منم که نه زه تا ته اوس یوه بله مین خبره کوم دا پیسې خو حرامې نه دي یار زه تا ته ویم زه وایم ما بچی مخکې شوي دي زه وروسته ما دا هر څه شروع کړي زه تا ته یوه کیسه کوم ته بله ماته کیسه کې بچی زما ټول الحمدلله مخکې شوي دي او د یو قسم پکې بچی معذوره خو نه دي ما خو پکې دی هم نه دي کتلي ستا بچی نه یادو مړې ستا بچی نه یادو ما دا ناز اقبال نون هم لیدلې توبه توبه داسې دي چې ډېر سخت بیکاره بیکاره وي پوه شوې ما لیدلې که نه تاسو لکه دا دوی دا چې څنګه ناز اقبال دی مطلب څنګه دا دا څنګه د دې سټایل دی نو تاسو د دې بچی نه دي کنه لکه ډیر د سیم خاون په سیم نه دي تا ور تلی خاون دی مالې د لخه سور سپین سړی دی پوه شوې دا هم ښه خسته د خو بچی ډیر او تا بم لیدلی کې دی شي پوه شوې نو نه دي کڅ شي دی دا غا د تاسو ویم چې لکه دا ستاسو د دې پنده پیسې خو بل طرف ته توجه نه کوي دغه پته ماته نشته ویلکم ویلکم عائشه ویلکم عائشه ویلکم نه نه حقیقت کې والله زړګا دا ما بل ورځ وی ویډیو کې ماته چاره منشن کا د دې ماته کاری و ما زوبه لور د کزوی د پوش لور دې د کنه اوا اوف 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 چې خزر شي و هغه ما زوبه شي نو بیا په کور شي پوش به په خپه ازوی بیا گزاره کوي مړ تا ته ماته ولي پوه شو خو دا ښځه نه ده دا ډېر بېکاره بوټی دی دا چې د خدای په کور کې پیدا کې روغه رموټه صحیح نه وي که نه نو د دې زندګي تیتر بیتر خرابه تورابه شي ښه ما سره ډېرې ښایسته ښایسته کیسې دي که نه یوازې د عشق کیسې خو زه نه چیړم زه خو د دنیا د سختو نه تیر شوی یم د دنیا حالات مې لیدلي اوولس کاله زما لارو کې وشو دې ګاډو کې مې اوولس کاله وشو صحیح هاو کنه دومره بستا دا فن کې دومره نه نه دا غلا کزما دلته څومره ټیمونه و تا هر څه نه خبر خلک خو به ساده خلک نه خلک نو ستا سو کال و شو جته تلې زما خو دلته لاس کال و شو ما په کلی ډیر مسافرې کړې ما په ټریلا چلا ولا کراچۍ کې بپروتو کور ته بزنه راتلله کور سزما نه لګي دا ولی راچای ماړه بس نه ملایږي اوس یا لری کا بس کور نه من لاس سي زړه موړ دے صحیح زه ما چا کار وا ما شپاګ مې شتي کلی ته لاړ شم تیرې کوم بیا راشم بیا قربان وو کسان وو ګلان وو کسان وو ګلان زړګیه کړه وو ګلان برابرېږي مننه به زیا لالا ویلکم دې ته قربان شپږ ګلان نور شپږ ګلان شپږ ګلان شپا ګلان مننه مننه قربان دي شم عائشه مننه زنده باد مننه مخ خرابېږي قربان مننه چې تا په کې زړه مو سي څلور ګلان مننه مننه ان کې ولکم دې ته قربان ان کې دوه جهان مننه دي کوم ګلانو لې بدل بدل ګلانو لې قربان کچا سرم ګلان برابرېږي بدل بدل ګلان دې لکه ولکم ولکم مته جنت شم بولا ولکم دې ته مننه قربان مننه یو یو ګولو لای دا اوس وګوره چې نه ولي خالق ویلکم دی ته خالق مننه قربان دوه جهان مننه دي کوم زړګیا تریپل دې کچا تریپل کې پلی وکړه له خو